نغمه طالبانو ته نجونو ته ورکړل شوی خدایي حق ترې ماخلی. د افغان نیوز قدرمن لیدونکو ښه راغلاست نن ورځې تازه او چمتو شوې ویډیو ته. د افغانستان وتلې سندرغاړې نغمې له طالبانو غوښتنه کړې چې نجونې ښوونځیو ته پرېږدي او خدایي حق دې ترې نه اخیستل کېږي. ښاپيرۍ نغمې په دې وروستیو کې د افغان نجونو د تړلو ښوونځیو د پرانیستې غوښتنه په یوې داسې سندره کې کړې چې له موسیقۍ پرته یې ویلي او د طالبانو له حکومته یې غوښتي چې د نجونو د زده کړو مخه دې نه نیسي. نوموړي وایي له دغه سندرې موخه دا وه چې اوسني چارواکي باید ژر تر ژره د نجونو ښوونځي پرانیزي. هغه زیاتوي دا حقیقت دی، طالبان همیشه زما سندرې اوري، ټول زما مینهوال دي او زما علاقمند دي. موسیقي داسې یو شی دی چې هره ټولنه ورته ضرورت لري، هر انسان هر زړه ورته ضرورت لري او دوی زما مینهوال دي. دا دوی په ترانو کې چې زه دا اوس وینم ټول زما د سندرو طرزونه دي، نو که دوی سندرې نه اوري نو دا طرزونه یې څنګه زده کړي دي. له سید عبدالله نظامي سره په مرکه کې مرمن نغمې ویلي طالبان یې د سندرو مینهوال دي او ته ملري غږ به یې واورېدل شي. هغه وایي د نجونو د زده کړو لپاره به د خپل هنر له لارې کمپاین ته دوام ورکړي. میرمن نغمه وایي د امنیت او ټیکاو په برخه کې د طالبانو هڅې د ستاینې وړ دي، خو پر میرمنو لګول شوي محدودیتونه به افغانه ټولنه شاتګ ته اړ کړي. میرمن نغمه دا سندره داسې مهال ویلي چې طالبانو د نجونو شپږم پوړ ته ښوونځي تړلي دي. ملګرو ملتونو د بشري حقونو نړیوالو ټولنو او په کور دننه فعالانو په وار وار له طالبانو غوښتي چې د نجونو ښوونځي پرانیزي. طالبانو واک ته له رسېدو تر دا اوسه پرله پسې ویلي د نجونو د تړلو ښوونځیو لپاره په شرایطو او تګلارو کار کوي، خو تر اوسه د پام وړ پرمختګ نه لیدل کېږي. د افغان نیوز قدرمن لیدونکو دا وچمشوې ویډیو تر بیخې چارې ښه وخت.